وجاوزنا او پوری استل مونږه بني اسرائيل البحر دریابنا فاتبعهم پسوی پسیشو الفرعون وجنوده او لخر داغه بغيا فظلم وعدوا او زیاتی سرا حتى تردي اذا ادركه الغرق چې هر کله دی په ډوبېدو شو قال دوی آمنت ما یقین وکړو انه لا اله الا الذي چې نشته بل څوک معبود سوا د هغه نه آمنت به چې ایمان وروړي دی پاغه بنو اسرائيل وانا من المسلمين او زه فرما بردارونه يم الان اي اوس ایمان وروړي وقد عصيت او حال دا چې تا نه فرمانی کړی دا قبل وړاندې د دینه وكنت من المفسدين او توید فساد کوونکو نه ترغیب الله تبارک وتعالى ورکي خپل بندگانو ته چې د مرګ نه مخکې توبه استل پکار دي سکرات الموت ځنکدن او د مرګ اثرات شروع کېدو نه مخکې توبه استل پکار دي نو چې کله مرګ سړی ویني او سکرات الموت او ځنکدن اثر شروع شي نو بیا هغه توبه قابل قبول نه دي او نبی صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې صدقه هغه ده چې سړی روغ جوړ وي صحیح سالم وي او د سره د خپل ضرورت هم وي او دغه شانتي د سره د مال خرج کولو په صورت کې د غربت یره هم وي چې په دې وخت کې خپل آخرت لپاره چې کم مال صدقه کینو د اصل صدقه دغه ده دا څنګه چې په ژوند کې بخل اوکي تر دې پورې چې مرګ په سترګو باندې ولیدي او هر سره نه امید شي او مرګ ته نږدې شي او بیا وایي چې زما فلانکی مال فلانکی لور کوي فلانکی مال فلانکی لور کوي فلانکی لور کوي د خدای په نامه ور کوي نبی رسول الله مبارک فرمایي چې دا خپل باندې خود به خود د فلانکی پاتې کېږي لګیا دی نو عبادت او توبه او استغفار او صدقه هغه دي چې کوم انسان په خپل ژوندون باندې په هوش او حواس باندې او د خپل د ضرورت باوجود چې د مال لپاره حرص وي او تمه وي او امید وي او د ګناهونو قوت او طاقت د انسان په وجود کې وي په هغه وخت چې کله انسان توبه وباسي او د الله تبارک وتعالى سره خپل جوړ او مضبوط تعلق جوړ کړي هغه توبه ده وګرنه د مرګ په وخت کې فرعون هم چې د توبه وستو ایمان دعوه هم کړې واخو قابل